سلامونه نیک هله خې پرځونه او احترامات دا وخت مونږه په خدمګو کیو او زما سره زما ملګری دانشور خان دی عدنان دی او اشفاق الرحمن دی زارا گل نراوړ د گلزار نن می آشنا راځي د دنیا سنم ګړې ژوندې پجڑا راغم پجڑا باور نظم مانا د کابل گلو نم غواړی وینی وینی خاور برا ٹولکم یا خودی بمیس پر لے پا وطن راولی سپینی سپینی واوری برا ٹولکم دلته ټورېستو لپاره ډېر زیات تغشته دی مطلب ټورېست پارټسته دی واورې دي ماحول دی سپا ماحول دی شور نشته دی نو کدا چې دغه شي او زموږ حکومت په دې باندې اکشن والی نو ښه خبره ده د مین روډ نه تقریبا دا اوس موجوده چې مونږ کوم ځای کې نو تقریبا 12-13 کیلومتر فاصله ده تالاش بازار نه دلته غټ ګاډي راتلی شي فور ویلې نور واړه ګاډي نشي راتلی